دستر کې دا سی بیماری چې سور زمکه په کراچی کې ډیره زیاته آبادی ده دې بیماری د وجې متاثر شوی چې هغه ته په میډیکل کې کنجکټیوایټس ویل شي او اردو کې ورته اشوک چشم بیماری د سترګو ویل شي دا یو داسې بیماری د سترګو دا چې زمونږ په سترګ کې یو میمبرین نه یو پرده ده چې هغه د کنجکټیوا ویل شي کله چې دې کنجکټیوا د وایرس یا د الرجي یا د بکټیریا د وجه انفیکشن یا خرابي په کې راشي نو دا بیماری زمونږ په سترګ کې راځي چې دا بیا کنجکټیوایټس بیماری ویل شي چې دا یو انسان نه بل انسان د ډیره په اسانتیا سره لګیږي بیماری علامات سی دا یو انسان نبل انسان ته څنګه لګي او د دې علاج دا ټول معلومات په تاسو لپاره په دې ویډیو کې درکولی شي. کنجکټیوایټس زموږ سره د سترګو یو داسې بیماری ده کله چې زموږ کنجکټیوا پردې ته د وایرس د وجه انفیکشن وشي نو زموږ سترګو ورسره ډېر زیات سره او ورسره بار بار خارښت کوي. انسان ته داسې فیل کیږي چې زما په سترګو ګرد غبار پروت یا پارټیکل پکې پراتی چې هغه رب کولو لپاره ډېر زیات انسان مجبور کوي. دې سره د انسان د سترګو نه بار بار اوښکې ځي او انسان لایټ نشي برداشت کولی. خو کچرې دې بکټیریل د وجه انفیکشن وشي نو د هغې علامات دا دي چې د انسان سترګو کې ډېر زیات پړسوب راځي او ورسره ډېر زیات درد کوي او بار بار د هغه په سترګو ګندګي راځي او ګندګي دې دومره زیات وي کله هم چې سهار د راپاسي د دې ګندګې د وجه انسان سترګ هم نشي کلاول او سترګې زه هم راوستي او د دې سره نږدې زموږ په مخ کې کوم لیم نوډ دی هغه ورسره هم درد کوي او د دې سره ټوخی پرانی تر دې چې ټمپریچر هم راتلی شي. دا یو انسان نه بل انسان ته ډېره په اسانتیا سره لیږي که چېرې یو انسان ته شي وي هغه خپل سترګې په ګوتو سره وسولي او دا لاسونه به د بل چا سره ملاو کړي او هغه لاسونه خپلو سترګو ته یوسي نو د دې په وجه باندې کېږي. یا که چېرې دا انسان په اوبو کې سویمنګ کوي او په دې اوبو کې یو نارمل انسان راشي هغه هم په دې کې سویمنګ کوي نو د دې د اوبو د وجه بل انسان سترګو ته هم لګي. یا که چېرې یو انسان بل انسان سره نږدې کنټیکو کې یا د هغه ټوخي پرنجي د وجه کم لاړې دي ډراپ دی یو انسان نه بل انسان ته منتقل شي د هغه د وجه هم انسان ته کېږي. د دې علاج ډېر سمپل علاج دی خو د دې علاج د دې کنډیشن مطابق کېږي. وایرل یا الرجي انفیکشن یا بکټیریل انفیکشن وي نو د هغې په کنډیشن مطابق علاج کېږي چې هغې دپاره آی ډراپ آیډ پین او میډیسن وغیره یوز کېږي. دې باره کې تاسو زما سره آنلاین هم کنسلټ کولی شي یا تاسو رقم قریبي ډاکټر دی د هغې سره تاسو دې باره کنسلټ کولی شي. شکریہ. اللہ حافظ.